بسم الله الرحمن الرحیم ټول نامه کې خوځو د وای صاحب بټاګرام یو به شکریا ادا کوم چې زمونږ نه پروګرام لا کوریج ورک او وای صاحب بټاګرام د بټاګرام د سوشل میډیا ډیر زوړ ول نه غږ دی او د دې په واسطه سره په بټاګرام کې د ادبی سرگرمیانو د تعلیمی سرگرمیانو همیشا کوریج شوی دی او هغه دنیا ته هایلایت کړ دی نن چې کوم زمونږ پروګرام دا د ادبی سرگرمیانو مقابله وا او د ادبی سرگرمیانو د مقابلې دویمه مرحله وا دا ټورنمنت د سکولز کوم ټورنمنت چې دا هر کال کیږي پوره صوبه کیږي نو په پټاګرام کې دا د چکم ټورنمنت د سکولز په اړه کې څه انوویشن موږ کړو چې خو دې کوم پرایویټ سکول ځان سره شامل کړو دنه علاوه موږ څه آیټمز دا ځل نیمه شامل کړو پای کې ساينس ایگزیبیشن شو آرٹس اینڈ ماڈل ڈرائنگ ایگزیبیشن شو دا شانتے دا پختو فولکور حوالے سره منګه ټپې پکې شامل کړي دین علاوه پوسټر میکینګ مقابله منګه وکړي او دا سیس نور آئٹمز چې هغه منګه نوی دتل شامل کړو هغه سره د طلباو دلچسپی هم زیاته شو او زیات طلباو ته موقع ملو شو او په دې مقابلو کې هغه شامل شلو او نن تاسو کتلا چې ډیر دلچسپي سره ماشومان نغلی تقریبا د هر سکول نه او هغه مقابله کې سوال غوښته د ټورنمنت لپاره موږ خپل کوم پوره ډیسټریکټ چې ودا په 10 زونونو کې د خړېو تقسیم کړو 15 زونونو چې وغه د تحصیلي بټاګرام د کوم ګورنمنت سکول نشي دیغو سلور زونونو چې وغه د تحصیلي علي چې کوم ګورنمنت سکول نو دیغو او یو زون چې هغه د تحصیلي علي چې کوم پرایویټ سکول زو دیغو باندې مشتمل نو په ولنې مرحله کې د دغه زونونو په ځان کې مقابله شي وي او اغه نه چې کوم وینرز د اغه مقابله په دویمه مرحله کې په تحصیل لیول باندې وشوي او په دریم لیول باندې دغه مقابله چې کوم نن ادبی سرگرمیانو اختتام او په دریم لیول د ډیسټریکټ لیول مقابله وی چې نن سره ورسېده او زه په دې باندې فخر کوم چې مونږه دا دلته کوشش وکړو چې د بټاګرام ډیسټریکټ چې هر سکول بچي دی د ما په اولنی میټینګ کې کوم چې زمونږ میټینګ شوی د دې د ارنجمنت لپاره او د دې شیډول جوړولو لپاره په هغه کې ما دا خبره کړو چې د هر سکول بچي چې د غزما بچي دی او زه به کوشش کوم چې د ټیلنټ په بنیاد باندې بچي چې هغه مخې ته راشي چې چا کې ټیلنټ دی هغه وګټي هغه فرست پوزیشن واخلي او د غوښتنه ځای وشي ځکه چې دغه بچي مخې چې بیا ځینو په سوبې کې زمونږ د پوره ډیسټریکټ نمائندگی کوي نو زمونږ کوشش دا و چې خو نه خو بچي چې هغه مخې ته راشي نو هغه د پرم کوشش وکړو چې غیر جانبدار ججمنت موږ دغه کو او د دغه وجنه موږ د سکول ز خپل د سرکاري سکول کم ټیچر شو هغه پدې کې انوال نکړه بلکه د بار نه کسان نه وسله وو ته مکمل فری هاند ورک چې تاسو کې نه او وګوره او جج کې چې کوم بچي خو کار کردګي د ښکې نو هغه چې دی ول پوزیشن ورکای هغه لبن مخک نه یو روبریک جوړ کما پخپل پاګه کې کار وکړو یو روبریک مې جوړ ک دا کوم مارکس شو مخک به ججمنت چکم کې دنو هغه کې به لم سم مارکس ورکول دا ځل ما د هر د بچي چکم کدی هغه سټایل دی کدی هغه کانفیډنس دی کدی هغه مواد دي چې هغه څه پیش کړي د هر څه لپاره موږ یو روبریک جوړ کړو جدا جدا نمبر یو ججمنت تور کړي چې د دې په بنیاد باندې د بچو ججمنت وکړي او فیصله چې دغه مخ دره ولې الحمدلله وو پاره بنیاد باندې وو کې ناستل او هغه چې کوم فیصله ور کړي نو چې کوم سکول کې ټیلنټ او کوم ټیچرانو چې مهنت کړو هغه هغه چې د انعامات چې د واغستل او پوزیشن واغستل او زما دا یقین دی چې ان شاء الله دغه بچي چې کله مخکې زموږ د ډیسټریکټ نمائندگی کوي نو په ډیویژن پسې ته باندې او بیا د صوبې پسې ته باندې ان شاء الله دوه نمرړي زمونږ د علاقې نمبر روښانه کوي دغه زمونږ کوشش او ان شاء الله زه دا یقین ساتم چې موږ په دې کوشش کامیاب شلو او ډېر ښه بچی چې د ټیلنټ ولر بچی چې د مقابله وګټي.